دا لوی د سعادت خبره ده دا لوی د کامیابی خبره ده چې زمونږ ستاسو نن دا غونډه دا راتګ دا دلته راتلو زمونږ ستاسو په یو داسې محفل سره وشو چې هغه د ختم القرآن دی هغه د ختم بخاري نن یو پازیل زمونږ ستاسو یو درون رور مولانا رشیدالله صاحب نن دا پروګرام جوړ کړی دی په ختم القرآن باندې زما عزتمندو چې مونږ تاسو په دې کې تر اخره پورې ناست وکړو دا به زمونږ ستاسو دپاره د یو قبولیت ذریعه وګرځي زمونږ ستاسو مهمان وګرځي د رستم نه تشریف اوري وکړه زمونږ ستاسو مشر شیخ المشایخ شیخ الحدیث محبوب العلماء محبوب الطلباء دا لوی د سعادت خبره ده دا لوی د کامیابی خبره ده چې زمونږ ستاسو نن دا غونډه دا راتګ دا دلته راتلو زمونږ ستاسو په یو داسې محفل سره وشو چې هغه د ختم القرآن دی هغه د ختم بخاري نن یو پازیل زمونږ ستاسو یو درون رور مولانا رشیدالله صاحب نن دا پروګرام جوړ کړی دی په ختم القرآن باندې زما عزتمندو چې مونږ تاسو په دې کې تر اخره پورې ناست وکړو دا به زمونږ ستاسو دپاره د یو قبولیت ذریعه وګرځي زمونږ ستاسو مهمان وګرځي د رستم نه تشریف اوري وکړه زمونږ ستاسو مشر شیخ المشایخ شیخ الحدیث محبوب العلماء محبوب الطلباء